مینوالو دغلته راسره د کرکټ د دنیا یو بل لوی ستوری ناست دی شهزاد دی اگر چې په نږدې وختونو کې نړیوال ریکارډونه هم جوړ کړي دي د دوی سره به هم څو خبرې کوو د افغانستان د ملي لوبډلې وتلی لوبغاړی دی او دا وخت د پښتون ډلې کې اگر چې شامل نه دی خو د پښتنو په منځ کې ناست دی شهزاد په خیر ستړی مه شي هرکلی درته وایو مننه ګورم ودان ډېر په نږدې ورځو کې د ریکارډونه جوړ کړل څنګه افغانستان په جنګونو کې او په مرګونو کې یو ناڅاپه دونه تکړه کلاړیان راوچتېږي علتونه څه دي بسم الله الرحمن الرحیم لاول خو کتونکو ټولو اردوونکو سلامونه او نیکې هیلې بالکل څومره چې موږ سخت څومره دغه تېرې کړي په افغانستان کې نو د هغې نه خدای اوس موږ ته دا رقم لوبغاړي راکړه چې همدغه لوبغاړي به د سولې دغه جوړېږي او انشاءالله چې راتلونکي وخت کې به افغانستان مخکې خلکو په دې د پېژندو چې دا شی نه دی هغه چې نن سبا الحمدلله افغانستان په دې پېژندل کېږي چې هغې کې شاپور زدران دی راشد ارمان دی مجیب دی نبي دی نو افغانستان خلک په کرکټ او په دې لوبغاړو پېژني او دغه د پاکستان په لوبډله کې چې کم پښتانه لوبغاړي دي او د افغانستان په لوبډله کې خپلو کې مو اړیکې څنګه وي بالکل اړیکې خو زمونږ چې کم د دوی هغه پښتانه نه دي هغو سره هم ښه اړیکې دي ځکه چې کرکټ او سپورټس او سیاست موږ سره نه یو ځای کوو ځکه چې ډېر لوبغاړي شته چې زمونږ انډیوالان دي که تاسو وګورئ پښتانه دي په دې ټیم کې سهیل خان دی که انور علي دی که شاهد افریدی دی که نور څومره لوبغاړي دا ټول زمونږ داسې انډیوالان دي لکه موږ داسې نه یو چې موږ د یو بل ټیم یو چې ودرېږئ نو هغه وخت کې صرف لوبغاړي یئ او چې ودرېږو هغه وخت خو بالکل لوبغاړو که تاسو وګورئ زموږ خپل په ای پی ایل ټورنامنټ چې مو شو هغې کې موږ سره یو بل سره داسې خو ځینې پښتانه بیا دغې ته هم د جنګونو په نظر ګوري د سیاستونو ښکار کوي هغې دپاره به څه پیغام لرئ او د خدای پوهېږي هغه خو موږ نه شو پوهېولی چې کوم نن هغه کېږي او موږ خو به هغې ته هم دا ووایو چې کرکټ ته کرکټ په نظر وګوري سپورټس ته او خوند ترې واخلئ خوند ترې واخلئ دا خو د نیم ساعت د 2 ساعتو لوبې هغې نه بس موږ انډیوالان یو که تاسو وګورئ زه د پښتون ټیم یې سم نه یم دی کار خو د پښتنو په محفلو دې کې ناست یم نو سپورټس ترې په سپورټس وګوري او نور دې بس الله ودې ډېره مننه یو جان مننه د وایس اف امریکا ډیو سره خبرې